वाह पुले चले वे उस्ताद पशाना कोई क्या मलक दे वजालिमे तू खुद दिल से काबिल नहीं तू खुद बंगलू काबिल है मां सरवादों का जे दखली बलक जोड़ से मलक से जब अपने गरीबे बारे फखर को जमंग दे चा महल ना बंगले ने री पकड़ तो क्या दी जमालार निवाला रह बदल नहीं नहीं सकी तो खुदान शर्मो ले दे सो कमा वो शमा करता रहे मां गवरन पीसी खोड़ी अफरीन ननर लुरे जब तो समा वो सालिमी पता है बड़े जल्फे पलास राखी अरे मात दखली माशुमान दवा केवी गवाला जवाब जब बदन अप्रेकम गुजर मामा सिंह है डाठी वाल मामा मी खिल गया कुमा चल मामा टूर की दिखी गावन सजा शोरों का लेदा जरवा शादा खेरा गुजर मामा क्यों गुस्सा कूर क्या रुख झगड़ी बाबा बोला बंदेरा सुना मैं खाऊं इधर जैसा कूर तलार से मुझे खुदा झगड़े खत्म कमा तगन मकवा तो मुझे मैं खसपा कमा और दासी बेला सपा कमा जो तूने ना बस पीने शी गुस्सा द कोई लगते द घर का ताटीवाल मामा गया रे पुल्ला राले गली कुमी खमीन जल्ला वही मन कोई रुकना तो हुई आज अटैल वर्षा ओबा कोरी दर सरा दादे हो रहा लमा तुम्हें मचाई अटीवाल मामा गया मेरोला तो लगता दी वो नहीं लगा मेरोला असे खुरैया तेरा सर तेरा उन्हें ला जर में से करोला मामा जाना मैं जिम्मी खबूगी बस ता कजा ना मितो बदा अगली दो पंडा उखवाल रख ना दूर दिखा दस पला गुड़े दिवाला वही नू सब गुड़ा सकूँ माँ वही मैंने खुई रुकना किरण मामा वाले चेव पता मैं और जिगुड़ा बकिनी ला चेव बस खुआंदी ला रामा किरण मामा दिल तो दिमराले तू कराका समा का रसदारी तो गोड़ा उड़ी हाँ सरिता का सरिता का कुल मेरा वड़ी रफ मंडा मेरा वड़ा ये मंडी माँ गुजार बशी ना पता ची सही जंग से परवा में निश्चा पता हो मूर्सा चल रही किस आते गुल मेरा उड़ी पूरा दिल्ली गेंटी से गुली गुल अभी ले गुला दावा चिल्लू लुकेगा सरिता का तो कुछ नहीं कम करना दाह मत आता कुल लगा उड़े हो मशरा
واجي زي بطه ما ناسي لا لا ما دي بيهو باسك ولا مشرانو دادو تكيلو وي دا خليك شرط لاله دي غنيشتا دا زما بخيري موجود گه کی دي دا فیصله دي نظر اون کا زه خیر دي نن ورځ چې نن زه خپل اوس کما چې څنګه خون کوي ته ما کو سر پځي ته ما کو پښ ما چې سي برخه ده زه ته شیلم اوس کما دازه دې ولي واله ما خپل هم ځل لور څه کنه وای دا څه کې دا کې جرګه کې دوه شرمولم او بیا مې چې ما ولي وای نو ته دا شرمې دې کارونه مو کو کنه زه به چاته نه یم کنه مون پریو زه مون ستې زه مون خل نه کوي ورته زه لا تا لا خرمه ستا سونا دا زه به تعالی سوار کې دا زه خو خپل سوار بیروږي نه ځای دا ته پوسټ دا خپل پلان نوکا چې څومره مې په خورلې دي څومره به کاردارې دي زمانه پلان نامه په دې مردار خو نه مخله میلو جنینو جنینو سبا او کې مرما مې کې لا سره خو به بیا ګورم چې اول د تانا د عجبه بریګم چې بیا کې شتنه به وای نه به به وای کما صبر وکنه وای وای او مخوال کې مخدره له سر کو وای بل هو ور ور کو کرا ته ته نګو درې را پورا اجب کار کې په پوری مو گزار نه خو بل مو گزار وکې خو دی کو نو ګورې دې ترې ما تا ته کې ته مو جیلم نس کما خو زه به دل باندې سکو ما ولې رنگی او د شکل نه بدرنگی دا لوخ یاغی د چین نه نه دی راوړی دا لوخ یاغی د کار قانون نه راوړی دی ما نه نه ویل پس نه دا په ځای به شم ته نه ویل دي دا ته څنګه زما خاوه نه زما یو پر مستر نه کی پورا کولیا هله نه نه کولی کسان دی په چرا کې کوم درته تا دې فرمایشونو نه بارا غوځه ټونه په منډه کې کری ټونه وچا ته ما او بیا خپل دې ته بابا دې کارال تا کو واو نو هټې له بته لې وکنا ګوټ تراتلی مړې ته مې یادې دې کنا ورته پچې کوټ تراله ما بغیر ورته سي ټپټه لتلې شمه چې نو بیا در کوا ورته دې واځه و رکیګا پته نشي چې زما خپل ستان اس من کې تلې دلیو کتا په من لې در کوله ما دا ته داسې د لندن نه راغلې ه ټول راځي په دیوال باندې سوتې ته پلي سوت مارې لاخو دا خو شو پر وباده چې در باندې مین شو ما وا دکړې څه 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 ماره کنه زه راځم شاو راځم یا خدای پاکه لا څه کو پیر اورې دلې ما کوم دم کې څه نه وځه راځه باجو نوم دې زما غریب نواد او قوم زده اواد هک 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 ما ته ویل چې زما
خبر شرمی گما شرمی گما شرم ٹوکرے خبر ہو تو شرمی گما نور خبر نشتا دا خبر نوری بس سر کمی کم میخه خو زمان نشتا چی گیا والی روڑی پتی خو زمان نشتا چی وایڑی گو راز تا سر مینه کم چیز تا سر دا مینه خبر اونه کم نور بر سر سه خبری کم دا خبری ما سر مکو کنا دا خبری پا ما بیخی خنه لگی دیر دے گیا ری تدیزلان کی گی پتشو کتو سکی گی نسوک چی ازار نکی ازار بشی خکوا دلا سا کدی خکی گی کپ مینا داشنا را سرسنا پیسو یو زرم نہ دا
اصل خو لا سکے جمعہ خان کاکا چی سودم در باندې دومره خطلې دے چی ستان وسیو کړ وسی بهم ختم نکی ور کاکا لور دی ودی مون کور نه کتلې دا دا سه بری کردم کله شی او استاد لور واده به موشي سو کاغه کور نه زمون نه بری کلی کی خ کور نه بل کم دا ور کاکا ستا لور به زما په کور کې مزه کوي مزه اوی بیا ستا دا سپور د ستونی بم غور شي خان زما لور ستا دا خور پزیدا خله دې لک کوات کی خدا وا دا خور پزی می دکنه خور خو می نه دکنه خان ټول دنیا دا نور کی ولانه دا اوس زما عزت پور دې خندا شروع کا زما دې عزت پټکے بدنامول غواړي سب غریب وی او سب عزت وی او سب پټکے وی مرا پکلی کی خوش ہے تیشے کر دے چی پا پلار دوم رکھا پکی گی گنا نو بیا نرش و مزدوری دا دا پلار کرزا دی خلاص ہے دا زما پا مخ کی دا درامی مکو بودا زتا لے دری میشتی مولد در کوم او کپا دری میشتی کدی مال زما روپے را نکی نو لور بدن پا زور بوزم وادی ورد سادا کولا کبونگ دیل پا دری میشتی کی پیسے ور نکی دی بستا خور پر زور بوزی بیبی خبردار چې ما ته بیبی ونه وي کستا په دې مې لور پیدا شوې وي نو دا ټاکور به بیا باد شوې وي وای شي بابا چپ چپ چې ما ته بابا ونه وي ستا د خلې نه غوتې لپک بابا دې پتخاري نه دې چا بابا لالا جاڑم لالا تابے زم پہ نصیب کے لیے کلیو لالا تچ دا سے جاڑی بابا خدا کار کا ولو نہ دے کرس باغ سنگا خلاص کی سنگا لالا دریمیاشی بس بخان راضی اما بزام سر بوزی ازی بری بوزی زبر خان لازونا مات کما تچا پلاس ما تولو کرز نخلاسی گی لالا تر سوچی تا کاروزگار نی شروع کڑی ہم داسی بدا خلق راضی زم کا بیزتیانی میں کئی بیزتیانی بس بس پوری بسا نور بسا مسوک بیزتی نے کئی زبر خار تا زما روزگار بکوما چرتا مزدوری بکوما رشتیا لالا رشتیا ویما زتمرم بے غیرت نیما
چی مور پلارا یو خور بنشم ساتلے زو مزدوری کوما لالا مجبوری میں دا خان قرض دار ہیو او چی دا قرض ور نکو نو بیا ہم کلی کی نپری دی کنا سادہ گلا ما ہو بیرے نکنا ما ہو بیادے وی تا بسنگے رو ما زا خود دے کلی کانی بوٹیم نشمے رو لے اے چی قرض ختم کما لگے پی سیو گٹم نو بیا رازم کنا اس دا نظم خوا دوارا تکوا لارا ما دا خود پامان
کوی چطور بودای او دا زن جنه سره واده که زخو خفل زن دا شلو کالو علیب گرمه او کلیلا دا ما ناوی جوله شکنه اینو دا لسو کالو ما جون باشمه دا خواشی دا لیلا پا مینه که لکم جوره شوه یو لیلا لیلا درغلی به گانه او دانسونا زما لایف ده خود واج نه بغیر لایف دش بوست ده آی لب یو لیلا آی لب یو لیلا آی لب یو لیلا آی لب یو لیلا آی لب یو زما تا سر واتو کو او خپل جون بجوړو او زما له سیاست او زما له طاقت وخت راغلی دی لیلا خان راغلی ده دغه وخت دی چې زه به لیلا خپلوم نن کوره لازمرین مخې له راشي که نه نو نه چوړي کوم بېدله او دا خوشې تشی عاشقان مې که دله و نه ځغلو که نه نو زه به د ګیدړ بچې زه زوی د چنګیز خان ابن هلاکو خان رستم انسوراب پهلوان او زه د لیلا عاشق یم او چې زه وغواړم که نه نو دا ټول د شپه لیدله په بره لم که په زورې او که په زرې خو لیلا به خپلوم میډم ولې خفې ته خو دلته ښکال راغلې وې سوچ کے اسلم خانا سوچ کوم چه زما دا گلاب گل یعنی لیلا دا غی په خوا کې دا څومره ازغی دي دا ټول به کله زما د لارې نه خوا کې سویم چې دا ټول په اور کې اوسېږم ډېر سوچونه مه کوه ګل سره خو ازغی وي که نه پخپله به لرې شي لیلا مونگ پیو لیسا لیلا خیر کئیو مونگ با دا خیر بخیدو اس پا لیلا خیر کئیو مونگ با دا خیر بخیدو اے سبتا اے دادو دخبر نیکی نوالی دی خوال آگی ہے در دزو نڈی را یاری گمم دکستا سو خوال را آگمم دا مونگ تا تلی را حضور ریگو دیگو نینا تا تا بدلی کنا مونگ تا نا مونگ تا نا مرغو تا تکریر کوم مرا اے مرغو پهونه کې ښه په کلار کینئ چې زما لیلا ستا په ښکار کي و مرغو څومره به ښه وه چې ستاسو په ځای زه پهونه کې ناست یم او لیلا په ما ډاس کړی او په زړه لګېدلې وه د هغه په خپو کې شهید شوی وې غلی شه اتې په ونه کې ناستی شي نه نه مونږ چې شهیدان شوی وې چپ شئ غلی شئ ستاپ چپ شئ چپ خاموش زما په خیال دی مخامخ بوټو کې ازمارې دی ازمارې میډم په خنه خبرته والا چرته بچ نشي بیا به موږ څنګه بچ کیږو چپ شه د مرګ نه مخکې مه مره ولې به نه مرم میډم ما لا څه لیدلې دي زه خو لا پیغله یم یالا دا سوش
سوک دے او دل تے سکوالا زما پا خیال مر شو آو جی مر شو ننا مر بنائی زخمی بائی آو جی زخمی بائی خودی کی زما کسور نشتا آو جی دیمستا کسور نشتا وی داخل جوان دے دے یو دے دی بلو لا غلی شا دا زخمی دے خوبینا پی نخکاری زما پا خیال گولے پا خلانا نواتی را او دن نے غزار پڑھ لی دے علی دے او چت کئی چھ اسپتال تے یو سو نا میڈم گورے کہ دے اسپتال تے یوڑو کنا نو تارت در باندی دا 302 پر چکی کی غلی شا لیشتی نکا دا میڈم دا پارا بدا مڑے دا پا خپل سر والم او زان بے پی پانسی کم ہا مارا تا خود مخ کنا مڑے تب اسا پانسی شی غلی شای غلی شای تو خدای دا پار دیو چت که زما بنگلی تا یو سی دیو چت که زما را گوٹا را وانا دیو چت که خبر نشتا لگی دلے بے خبر دا بے وقوف زنگلی تا کم دینے را گلے دے روٹے خلول پچل باندیم نہ پوئے گی زنگلی بتائی زنگلی بڑے دادا ہے بی بی جا پوئے تا گینے سر والا خرے ما نا نا سر والا و نخرے ٹول پوزیشن بے خراب شی زب بے پوئے کم زب بیمار ما بینی ما وہ سر کتی بیو بیگم سے با دا سوک دا نا دے دا زما سیکرٹری دا سیکرٹری دا زخمی دادا اللہ شکر دے چھے بچ شوئے نو اللہ دلہ سنڈا کو دے کٹے کٹے اس طرح کی در کڑی دی تو تا رہا دوم رکھت پر زوان ہم نے لی دو چپ شا بتمیزا میڈم سے خلق دے سے خبری کئی وی دم سارا خبری ہو کم تو اس مالا تمیز خے تو اوپنی نے کہتا پک پڑا ڈم ہوئے بیگم سر دے پوئی کا کنا گنے کل مو مارکن میں ہوتا خرابی گی روزی تو اس لان رشا بوتک میں زمان سٹونا روڑا دیر خدا میڈم ساده گلا تو دا کلی نرا غلی او بیگم سیب دی ڈوڑا خون لپر اللہ دا کلی نرا وستا ما سا مطلب خدا مطلب دے کنا چی مو غریبانان یو زما یو بودا بودا مورو پلار دی یو می زوان خور دا او زما پا پلار باین دا خان قرض دے او زی دی پار خر تر آتا ما چی سب زوریو کم دا پلار قرض خلاص کما او او دے کتا ما تا دا نوش دا بیارا جی میڈم اسلم خان سے بریک کرو چیز بنگلے در درزم اوف یو خود دی خلکو نے تنگی لراغم زت ورزن زبو سر خبر او کم سیشو میڈم اوی
ولی بیگم صاحب تم د چا قرضدار یې؟ قرضدار یې نه یم، خو دا ژوند یې راته په عذاب کې اچول دی. وای ما خو یې زه غمجن یم، خو ته خو زما نه هم زیاته غم لاړلې. ته روټۍ خوره، زه راځم. غریب وی او غریب بئی جب اوس بنگلے سے کم زیادہ گو گڈ مارننگ مس لیلا وای سا خبر ادا تا تے سا تکلیف دے چی سار وقتی دل تا راغی ہائے تکلیف ما تا نه بلکې زما دې لیونی زړه ته دی کوم چې مالا سار وخت دلته د راتلو تکلیف راکوي د مطلب خبره کوه د مطلب خبره دا ده مس لیلا چې زه به تا ته نن د خپل زړه حال ضرور ویم ګینې نو سو ګینې زه به مړ شم او زما خون با ستا دا غاڑی تا یکینو کلیلا ستانا بغیر سی او لازم جوان دیا نشم پاتا کی اس خبر انا دا مرشا پا دیز مکبه لگ بوچ کم شی لیلا زما خبر آو زستانا خزول خبری او ریدنو کوارم دورا لیلا دا گولدن چانس مزایا کوا اما اون نر بہادر او هندسم ځوان به تاسو چرم ملاو نشي شډ اپ ګیټ اپ زه دې چې زما د کور اوځه اوځه زما د کور زم کله چې ځان لا کینې کنه زما په دې خبره باندې لږ سوچ وکړه دا میگه با کلا پاتیو سی میگه نیم سما دا پلار نوم چنگیز خان ابن حلاکو خان او زبا ذاتی خود رستم این سورا پالوان ما تالا دلندم نیو دیر قیمتی حار رو لیلی سو حار سما بنا شامل دا بنا او اخبا بیزای تیشی بیزای اما تیشی اید چنگیز خان بچیا ما در تو نوی چی زد چانا توفی نالم سما صرف سما تو خوا کرده زکا چی سما پرنگی سنگین زوان پدی تو لالا ککی گور زنگین زوانا لشتی نکا تا ولی نپویگی
ګوره میډم زما دی وړوکی کټ ته مه ګوره زما د کټ نه زما زړه ډېر غټ دی زما دی لیونی زړه ته وګوره ګوره سوراب خانه دا غټ زړه دې په دې وړه سینه کې واپس یوسه جی گیت آؤٹ سوچ پیو کا بری بن برداشت کو لیشی بس ما خیرن جانا نا اخ جنے ڈیرا مالدار دا او دا پیس دا پر زیو بن س سلور بن برداشت کولی شم برداشت کولی یا بدرنگی ستا پد مزگو کی ٹچ شوی دے تے لالچ پ مغا غشتے اے لالچ بری بلا فضل خبر پریدا او دا اخبار کورا پدی اخبار کی دا جنے پتا را او پدی پتا بورشی بابا جی نے بل پلی منی پہ جال کے راگے رکھی اپنا کام راہی کنا نبیاری خیر نشتا کہ خبر دوے میں خجدہ او زماد نصیب دا نو کہ خیر دا خدے وی کنا نو زبا ہی چرے ناکام نراد شما لیکا ویستے شما بس انڈابانے بورا روڑے شما خرگاڑے چلو لے شما گیارے بلے شما لوکو لے شما غوامی خلم بولے شما او زمونگا غوامی خنشتا ہاں خو می خنیشتا نو خیر دی زه له سودام راوړې شما چيله مونږ له ډاکو لې شما خو مونږ کرے چيله مسو کنيستي نيستي نو شروع کوي کنه تقبای نه ولته ما کور وړم ډیر خواږي خو نه زه مشرانه چسکی کنه ځان ته خیره کوي و چې دا مونږ ولي شروع کولو خشې نه دي و بي و کوپا د دین علاوه نور څه کار کولې شو کنه وې نو دا خپل نگران کارونه دي زه په کلی کې خو صرف یو آسان کار ست دي نه علاوه او هغه د لچو د بخښو کیداري د لچو د بخښو کیداري کولې شما سوکیداری او سوکیداری او داسی سوکیداری چې بتپوس برانه میګې مونې ته ونه خېږي بس ټیک دا نن نه پس ته زمون سوکیداری او په ګېټ کې بکېنی او په هر چا به نظر ساتي پس کې بکېنم اوهو په دروازه کې به ودرېږي نو اول تای په ګېټ کې بکېنی اوسې دروازه کې به ودرېږي بس ټیک دا تا غم وکوا ته به غم خوبونه کوا سو خو دراجي سر په وګرځوم خو اے زما تنخوا وسوي تا څومره تنخوا پکار ده بی بی جی مخکې به زموږ کلي ته ټانګې 3 روپۍ اغستې کنه اوس لس علي نو دي ته چې وګورې نو زه خو وایم چې د 500 چې یو سل نوټونه راکې نو بس ټیک ده ولی بی بی جی ډېرې میوې زه خیره ته پکې یو 200 کمې راکا بلی بنیا زه به له پوره د سل نوټونه درکم زما خیال له جوړ دوکا کوي دي دا خاریان ډېر خيار خلک دي خو خیر مام ټول عمر اجره کې چیله منډه کړې دي خوښ به شم پوره پوره حساب بکوم 2000 او 2000 سلور زره او بیا سلور زره نو سلور زره او سلور زره اته زره او بیا 2000 نو دا خو 1000 روپۍ شوې دومره ډېرې پیسې او پوره لزره او که خکار دی کولو نه تنخواه به دی نورم زیاده شی تا دیره دیره میرا بانی زکا چی اوز بزا ما دا خور وادم موشی او دا خیر سرزا بزا خان قرزم خلاص کما
ګل نه نه یالا توبا یالا توبا زلزله نه دا زیمن وی دا خو د کیټو غر دی کیټو غر نه پهلوان یکزونه یکزونه بازار ته زونه دلته بستا دا تنور په صدا کوونه زه دلته راشن خوراک له نیم راغلی دیدن له راغلی اب ستا دا میډم خاموشا دا خو په کنټینر چین چین والا د تاوې مخ واشه غون یو سو ډغره لري نور امام وای نو دې ته ډغره نه وای کنه دې ته ګیډر وای سړی په ګیډه باندې وای تا سره جنگ پول ګران کار دی تا سره به زما دا ډنګ جنگیږي ډنګ ډنګ پهلوان منی ورډنګ ګینی ماتی را لګړنګ شکر دے خدایا چی خیر شو خیراتو کا سادہ گلہ اور دے ڈانگم شکریہ ادا جینی دا خدا سے بلا و اس پہ لڑو کی ریز مریض کڑی تو دے ہوئی چیزا بڑا پسی پلار رہا ولم کنے یہ تا دمرا گھٹا بلا و نوچا پلار میں سب بلائی ورځی پاتې دي اوې ډیر ضربه دي پسرډولې کې راولم ویش وی او کنا मैं हूँ डिस्को डांसर जिंदगी है मेरा गाना मैं हूँ लैला का दीवाना मैं जिद सिंह गड़े गंगा ना आगा शान बता मासरा गड़े गे I'm a disco dancer रे स्पक्षो वही मैं दौड़ा बड़ा स्पी हुआ तो हाँ तारे दौड़ बड़ा स्पी तो दादरी पकमा खुशाले के गट कमा वेम तमी पदी खुशाले के गट क्रीच मैडम सर में मिलो के छि दमिन यो सो खबर हुआ तो कम छ खैसा खैसा संदरी हुआ तो वेमा ओ मैडम छ जमा दा संदरी उरी के ना नुमा सर बवा तू की न मना दासवे स्टार संदर उस्ताशा ना जो कुदरती पनकारे न कना दी के खोस्ताज दी जरूरी करा जक खतम की गड़वड़ेगी गोरे जबस्त उस्ताशा मा जबत गजली खेमा न मना वे बड़ा खोडी खबर आ दा औ कना تله دونی سا او دا رباب په مال راکا څنګه ریزی رباب په مات نشه خپکه یم په خیال پټول دا رم مکوا او دا مال راکا هم را نن تر راشه دی دیتا اے دا راي رااله مو لګ مخه خو پورو واړه وا دیخوا او چې گزار سمالي داسي ها وا مې را ها دا پورې کا ها ها یا لا ته خیرو کې مدي یا قربان اس یواز دی سر کی شوخه ز بیا مخوراوا مم نه بس ته مرا کافی دا نور پکې نه ما
कमजोर है शागिर्दो यो डब तुम टिंग ने शो मुझे खैर दा फनकार हो और फनकार सर वो गुजारा के कश्माला बचे कश्माले बचे ए बचे सिचल ने बचे भले जाड़ मोरे खानन ब्या समाला रुनीवा तवा कव बचे जे खुदे मने डेर जर्द खान करज नखलास की ब्या गोरम जे दा खान स्तालारा संगनी सी उदरीगा ए फरमी मुडा के करवाले दन्ने रवाने में कहने वही त्यासाय निक कोर रे दन्ने जी सारा प्यार कोर रे जे चौकीदार रे बदलता दुदा होली रे खबर आ गया देर देर बने लगे बुढ़ा दन्ने इन प्रेतमा ए दन्ने बजवा जरूर बजवा खुशेरा पैसर ते समय ओकार का कर शिकार वल्ला जी तुम प्रकार दलो गुरम करा कि बे बेकार कर दे ते प्रेदा जा खबरी ते मजा मजा कर के खाना दलता से शो कम लाजी करे नु मा बखबरे गोरे कोनी तई मैडम से प्लेयर है सर किताब खबरो मा न मरा से प्लेयर नी मा जी आगा दगे मा सजे आगा दगे हो बेले जुड़ी की जिस ता तन्ने प्री दम गुरा जवाना दखिस्त खजी पे जाना दवा लजम करो बेसी औ खबरो मे दे जहान गुरा सलो कर जवाना ज गरीब इम द पखवाना खैरात ताले मरे चाना तवाला औ का खपई نو تاوانم در کوم دزانه دا خیرات نده میتایی دا جانانه ویخلا مانه او خبروه میده ارچانه ده تو سوگره دی بودا تا دانه شرموله ده تا سوگی داریم ما تا دیر اکران پروزی ده تو خوغلا کم او عشقان دیر رازی دن نده ساده گلا خوده دی پیخو بازی जीने तक तो सर फिर खतरनाक हाय डार्लिंग तो पका खुद ने दी ना बिल्कुल ना इसमें नहीं पका माँ बेचो तो चाय शरबत या रोटे जहर तो सस्ता जहर में पका रही هيا لا دغشم بازار سكي لا خذ زواني دا تعالي درقوم كي خلاص شندنا هاي ظالمه رمي دباني خفشو رجع خبره دمار پتا او ستار پوچکاني ما وي تو اسن بلتنو کر شوي رو خبوکو او تميني پټال بو تانگو اي الک جي نه ستال مين اٹال دير کمزور هي ها دا دو کسان د پر نه يواز يواز जरूरी तो
لیلا یو تعلیم یافته جینه ده او ته یو جاهل او انپړ او بیا ماته دا پته م نشته چې ته د کومې قبیلې سره تعلق ساتې مینه نشته دا ټول بکواس دی دلته څوک چا سره مینه نه کوي ټول د دولت نه دي صاحب زما ستا دولت نه دی پکار خو زه حیران یم په دې لږ سر کې تا خپله فیصله څنګه بدله کړه زما پرون هم دا فیصله وه او نن هم دا فیصله ده ستا جادو زما په کمک لیرو خو چلی دی چی خو په مانا وګوره څومره دولت دی پکار دی صاحب زما مینه خسېدو والا نه ده لیلا زما ده او زما به وي خاموش تا بیا زما د لور نوم په چپه ورغستو نو دا چپه ورغستو پرېږدم سیب تو بیا زما میو خبره وره چې مینی کولو والا په دې خبرو نه یریږي د مینی په نوم باندې لیلا را تو کوم ور کوا وایا څومره دولت دې پکار دې زره کوم چې بیا په دې مخ قدم کې نه دې بس بس تو زما لري به پر خندا مو کوا د پیسو کی تاسو خلک یې تاسو چه ساده ګلم لکه د نورو خلکو لالي چې وختو ستا د مینې او زما د اعتمادې پوره شل لکه روپۍ واخېستې او لاړه تاسو خو شل لکه روپۍ یادوئ که د پوره دنیا دولت د هغه مخې ته څوک کېدي خو ساده ګل به زما مینې نه مخ وانړی وانړی زما هم دا خیال و بچی خو چې کله هغه زما نه پیسې وغوښتې نو زه هم حیران شوم خو ته خفه کېږه مه بچی ما ستا لپاره د ساده ګل نه ښکلې او بادره لږ وخت کړی خو که تا ته اعتراض نه وي ډېډي او بچې ما ستا لپاره اسلم خان پخ کړې یو سپینه مې ورکړې خو اسلم خان ده نه هغه یو بد عمله او لوفر انسان دی څه دا څه وی او ډېډي زه رښتیا وایم نو خپلر سره بسکه خبر ادا شو کنه زما خپلر به زما په خپل اعتراض نه کوي دا جادو زما په کوم کې روپ چلے دی شي په پمانا وره څنګه دا دې پکار دی اودريګا پل مقصد دې پورا شو نو روان شوې ما خوې د کلی خلک ډېر ایماندار او بې لالچ وي خو دا خو د یو څو پیسو لپاره زما مینه خرڅه کا او مینه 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 تا ته څه ده مینه خرڅول خو داسې وي
لکه چې خپل ایمان دې خرڅ کو. لیلا غلی شه خود غرض انسانا، که ما ته پته وه چې ته زما مینه په یو څو پیسو خرڅې. ما به ستا شکل کم نه وکتلی، ما به ستا شکل کم نه وکتلی. مه ته خدای ظالمه، ستا پیسې په کار وې نه ما ته به دې ویلي. ما به ستا په پو کې د نوټونو اخبار لګولې. صرف د یو شلو لکو روپو دپاره هغه قسمونه، هغه وعدې، هغه لوزونه، هر څه هېر کړه. ته ټیک وې بیبي، زما چې څه مقصد و اپوره شو نو زه په مینه باندې سکوما. شل لکو روپۍ ډېر ښه دي که نه، پوره زما په ټول ژوند تېرېږي. او چې بیا پیسې سره نو مینې ډېرې یو بل هم راکا، په دې شلو کو زما ډېر ښه وخت تېرېږي. الو انا واسلام خانا ليلى ونستان الاشتين ان كانوك اغب لارتا ويت يا وسبيلا مي وركا فاسلام خان لامي ورنكي داسوي لیلا زما د رښتینې انکار وکړو اوس بیا زه خوښ شم. داسې تل دی سړی مې درله خلخانه کړی، نشه مې ورله ورکړې، په سینې پورشېږه اوچت یې کړی. هله شابه شابه زر درته وایي. اسلام خان هغه زمونږ پیسې تا خو ویل د کان نه مخکې مخکې به دله پیسې درکوم. وا لرې شه هلکه، ورک شه ګینې، دا سر دله خورم. د څه شي پیسې؟ راځه هلک. ورځه ورځه بچیا، څه کوې؟ او دا چېرته مغوه دی؟ کېنه کېنه ولم دی. میمنې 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 خبره واوره، اسلام خان راغلی و ستا پلان یې بې هوشۍ دوهي ورکړه، او مونږ یې ښه ودرمو یو، او ستا پلان یې وتښتاوه. وزمان خدا پری جیسا میں اوڑا بھائی زمین ڈیر بھی زیتی کرے دا آئے ہائے زمان لیلا وی زمان لیلا کہ دب لار جن دی پاکاری کا نا زمان غزور تکتر گودام تا زانگ رو رساو
چینی کار در سراو تارا انسان لپاره خپل برخه باندې صبر پکار دی دی حق ته بد نیت کېدل نه دی پکار ما معاف کړه انکل لالچ پټای زما پستر ګو لګېدلې زخپل غرض وډون کړو ما نه د انسانیت په جنگلو یې را کړو انکل زه زړه د کومې تا نه معافي غواړم چې ما معاف کړه او اینده دا پارا اینده دا پارا با زمان دا رخ نتا تا ایس کس من تکلیف بی اچه چه تاسو با سما دار راگه ما دا جونا ماف کلی ما ماف کلی ساده گولا داتا چر دا روان شوی دلالچ دا دی خر ندیر لری پل کلی دا زمان تبا چر دم ندی نن نه پس په تما سره زما په کور کې اوسېږي زما د زوی په حیثیت نه زه خپل کلي ته زما په دې ښار کې زه ډېر بېزته شوم تند لالچ مې ورنه را کړ دې بلې خو په څپېړو والم وګوره کنه خپل کلي ته تش په ډوکې راغلې وم او تش په ډوکې واپس زما مانا چانا سا غستی بھی او مورا کرا پا دی کسی دی سادا گولا بچے ما معاف کا مانا ستا پا پی جنگلو کی دیر غٹا غلطی شو ہوا پا بیاتا مانا خب بچی گئے بولی بلار خپل زویتا خبری نکی ما معاف کا بچے
शर्त दस शर्त दो पमा गुजार न कही।